نو يا زيغر سي بومرا سرناس السلام عليكم وعليكم السلام سينغه چل دي خير دي تاسو څنګه جی طبيعت مو خالي نن دي لونګي نه دواخلي بس بار پروگرام کې لونګي پکار مې چې خلک هغه خو ډیر مزه کوي کنه ډیر مزیدار پکې ښکاري مون سره رباب نواز زمونږ ډیر خوږ ملګری صابر بھائی موجود دي السلام علیکم بخیر اوی جی خیر جی مونږ سره اجمل لالا د روزانه پشانتا کې تبلیغ ته ناشته او هغه بته نن بیا خې دوړي وباسي السلام علیکم ډیر مننه مونږ سره سکسوفون ته ناشته ال ایچ خاکسار صاحب یعنی لیاقت حبیب خاکسار صاحب السلام علیکم بخیر راغی جی Bye.
जबरदस्त जबरदस्त जबरदस्त।